د واشنگتن د ښار د لیدرویت پارک په تاریخي سیمه کې د تازه خوړو پیدا کول مشکل کار دی. د دې سیمې نږدې درېیمه برخه اوسیدونکي په بېوزلۍ کې ژوند کوي او د خوراکي توکو نږدې پلورنځی هم شاوخوا یو نیم کیلومتر لرې پروت دی. خو یو سیمه ییز فارم غواړي دې ستونزې ته د تازه خوړو په برابرولو سره د پای ټکی کېږدي او د بېلابېلو پروګرامونو له لارې خلکو ته د صحي خوړو او چاپېریال ساتنې اهمیت بیان کړي. انیتا عدلجا د فارم مسؤوله ده. دوی ته د کرلو، حاصل ټولولو، خشاوې او سرې ورکولو په هکله درس ورکوو. دغه راز د خوراکي موادو د ساتنې، د موچیو د ساتنې، د ګیا پېژندنې، صحت او تغذیه په هکله ورته روزنیز ورکشاپونه جوړو. په دې توګه نه یوازې له هغوی سره مرسته کوو چې خپل خوراکي مواد په خپله تولید کړي، بلکې تر څنګ یې هرې کورنۍ ته په اونۍ کې څه باندې شپږ کیلوګرامه تولید شوي خوراکي مواد هم ویشو. له 2001 کال راهیسې د کامن ګوډ سیټي فارم د دغې سیمې 1100 اوسیدونکي په خپلو ورکشاپونو کې روزلي. د ښوونځي 2000 زده کوونکو ته یې معلومات ورکړي او 2500 رضاکاران یې استخدام کړي دي. د فارم مسؤول عدالجا وایي د سیمې په اوسیدونکو یې په 2012 کال کې 2200 کیلوګرامه مواد ویشلي دي. هڅه کوو چې د خوراکي توکو 50 په سلو کې د سیمې په اوسیدونکو ویشو او پاتې 15 په سلو کې د سیمې رستورانونو او د بزګرو په ګرځنده مارکیټ کې وپلورو. کرنیز تخمونه ورته د کمپنیو لخوا ورکول کیږي او هم د فارم له ګورخانې څخه ترلاسه شوی تخم ورباندې ویشل کیږي. د سیمې اوسیدونکي او رضاکاران د بیسبال په یو مچوکه میدان کې په جوړ شوي باغ کې شیان کري. کیسی هافمن وایي په ښار کې باغ د سیمې اوسیدونکو او برخه اخیستونکو دواړو ته ګټور دی. یو ساعت د سلات په تیارولو تیرولی شم او په همدې وخت کې ډیر د آرامۍ احساس کوم، داسې چې د نور هیڅ بل څیز په اړه فکر نه کوم. دا مې ځکه خوښیږي چې زه د خپل کار پر مهال د کمپیوټر تر شا ناست یم او ډیر وخت په ریسرچ او حساب کتاب تیروم او په سلات جوړولو کې بیا یو ډول د هوساینې احساس کوم. 15 کلنه الیامنی اسماعیل له 2 کلونو راهیسې له پروګرام سره رضاکاره پاتې شوې. هغه په دې باور ده چې د فارم شاوخوا اوسیدونکي به له صحي ژوند څخه خوند واخلي. د فارم موجودیت دلته ډیر ښه دی، ځکه دوی خلک په دې پوهوي چې خوراکي مواد څنګه ترلاسه کیږي، کوم مناسب خواړه وخوري او کوم غذایي بوټي وکړي. او دا هغه څه دي چې امریکایان ورته ډیره اړتیا لري، ځکه چې چاغتوب عمده مشکل دی. د صحي او طبیعي خوراکي موادو کرنه باید له کم عمر څخه پیل شي. د ځوانانو د برخې تنظیمون کې الیزابت پکر ماشومان د تور بانجانو د ټولولو لپاره فارم طبیعي په دې اشپزخانه کې دوی تور بانجان پخوي. د کامن ګوډ سیټي فارم چارواکي هیله مندي چې په ښاري سیمه کې د نمونه فارم په ډول خلکو ته خوراکي مواد چمتو کړي او تر څنګ یې د لیدرویت پارک اوسیدونکي د صحي خوړو په خوړلو سره صحتمنده ژوند وکړي.